ګوره دا راشه ګوره د ظلم انتها د شهرام د ظلم انتها د دې مشرانو د ظلم انتها چې بابا دې چې کم دی نو د پټولې سوابه پولیس راغوسته و لاس زخمې راله ما ټول را ټیچار دې را باندې وکړو ټول پولیس را باندې راغوسته و صرف په دې وجه باندې چې زه نن چې کم دی نو چوک ته احتجاج ته روان وم په تور اجنډا باندې دغه ظالمانو ما پسې د ټولې سوابه او د مردان پولیس راغوسته و او زما په د ځای بې عزتي وکړه په ما یې ډزې وکړې زما د چو چار دره او چار دیواري بې عزتي یې کړې ده زما یو سیکرټري عرفاني اوچت کو او د سوابه دي پولیس ته وایم چې زما سړی فورن را پرېږدې که زما سړی دا وګورې زما په سړو لاټي چارج نه وچو زما سړی اوچت کو پولیس زما سیکرټري عرفان د دې پولیس ته دې ایس پی ته دې ډي ایس پی ته دې آی جی پی ته او دې ډي آی جی ته دا بای دا چیلنج ورکوم چې زما سړی فل فور را پرېږده کنی په الله باور وکړه دا مې صرف په ترکه کې آواز کړی دی نن به په ټوله سوابه کې بیا آواز کوم دا په دې نه کېږي دا په دې حدګنډو نه کېږي واوره شیر احمد دا ته وایم والله که دې پرېږدم په دې نه خلاصېږي تا بېګاه جرګې نه کړې دي په کلو باندې زما ملګرو پسې چې نه به راځې سبا هغې نه ته انکار وکړو نن دا حال دی چې ته ما پسې پولیس رالېږي ته ما پسې چې کم دی نو دغه رالېږي زما بې عزتي کوې دې مینې بې عزتي کوې زما د مشرانو بې عزتي کوې زه به ستا نه تپوس کوم شیرامه واوره الله حاضر ناظر دی چې د دې بې عزتۍ تپوس به ستا نه کوم دا واوره ستا نه به تپوس کوم ستا نه